بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو محصلینو سلامونه خدای دې وکړي چې روغ او جوړ به او خوشاله ژوند به ولرئ ګرانو محصلینو موږ نن د 3D Max لومړی درس وایو د 3D Max سټارټ کوو مخکې له دې چې موږ 3D Max اوپن کړو 3D Max صفحې ته ورسو موږ باید د 3D Max په ډیفینیشن باندې پوه شو د دې په کارۍ باندې پوه شو سه کوم ځای کې دا استعمالیږي کومه کارۍ لري 3D Max فول نیم چې ده 3D Studio Max ده داسې ده یو ګرافیک پروګرام ده او د اکسودسک کمپنۍ پروډکټ ده دا د مختلفو اهدافو لپاره کارول کیږي لکه ټی وی کمرشل اعلانات دی کې جوړیږي مووی افیکټ کیږي همدارنګه انیمیشن کارټون جوړیږي پکې انیمیشن کیږي پکې 3D ماډل جوړیږي او موږ د ارکیټیکچر بخش وایو کله چې تاسو په کمپیوټر کې 3D Max انسټال کړئ نو د 3D Max دغه صفحه تاسو سره د کمپیوټر په مخ باندې ظاهریږي دغه نښه یا علامه کله چې دغه نښه او یا علامه کمپیوټر په مخ باندې تاسو سره څرګند سو نو تاسو 3D Max په کمپیوټر کې انسټال شوی ده دا به کله چې اوپن کوئ په همدغې علامې باندې به دوه ځلې کلیک کړئ 3D Max به تاسو سره اوپن شي چون د اوپن کول یې یو دوه دقیقې یو درې دقیقې وخت نیسي نو موږ به هم ورته انتظار شو کله چې مو 3D Max اوپن کړه نو د 3D Max په صفحه باندې به تاسو سره دغه پرده راسي چې د ویلکم سکرین په نامه سره یادیږي 3D Max ویلکم سکرین ده ویلکم سکرین کې درې بخشونه دي یو چې دا لرن ده بل چې دا سټارټ ده بل چې دا اکسټینډ ده دا موږ سره په کمپیوټر کې په 3D Max کې څه کار کوي د لرن بخش کې دلته کوچنی کوچنی ویډیوګانې دي دوه منټه یا درې منټه ویډیوګانې دي هغه د 3D Max کارایي ښیي 3D Max لرننګ ده په مثال تاسو کولی شئ سې دینه زده کړه وکړئ که چېرې انټرنیټ سره وصلئ بل چې دا د سټارټ برخه ده سټارټ برخه کې دلته هغه 3D Max کې چې تاسو کومې پخوانۍ پروجیکټ کړې وي کوئ سې دې ځای نه اوپن کړئ دلته ما څه پروجیکټ کړی دي نو دلته ځکه نومونه راغلي دي او که دلته نه تاسو براوزر وهئ دلته هغه کې چې تاسو پروجیکټ وي هماغه راخلی او اوپن کوئ د سټارټ برخه کې دلته دوه دانې نور اپشنونه دي کریټ نیو سینس که چېرته تاسو نوی پروجیکټ کوئ اوله پروجیکټ مې هلته کریټ نیو ووهئ تاسو به د کمپیوټر د 3D Max سکرین ته بوځي خو مخکې له دې چې تاسو یو پروژه سټارټ کړئ دلته باید تاسو ورته پروجیکټ فولډر جوړ کړئ سیټ پروجیکټ فولډر دلته لیکل شوی دی دلته پروجیکټ فولډر جوړیږي پروجیکټ فولډر یو ډېر مهم شی ده کله چې تاسو پروژه کوئ د همیش لپاره اول پروجیکټ فولډر جوړوئ دا ځکه چې که چېرته تاسو پروجیکټ فولډر نه وي جوړ کړی او پروجیکټ کوم دلته په 3D Max کې وکاو او هغه هم سیف کړه که غواړئ په آینده کې بل کمپیوټر ته انتقال کړئ که چېرې پروجیکټ فولډر هم نه وي جوړ کړی نو دا پروژه تاسو سره مکمله بل کمپیوټر ته نه انتقالیږي که چېرته پروجیکټ فولډر هم ورته انتخاب کړی وي جوړ کړی وي او پروژه بل کمپیوټر ته انتقالوئ نو په هغه وخت کې تاسو مکمله پروژه بل کمپیوټر ته انتقالوئ سی څنګه یو پروجیکټ فولډر جوړولی شو دلته سیټ پروجیکټ فولډر باندې کلیک کوو دلته ورته د پروجیکټ فولډر لوکیشن معلومو سی دلته د ما سره سیف سی زه ورته تیوري ماندې سی خیمه دلته ډبلیو ډبلیو کې د ما سره سیف سی فقط دلته اوکی کوم زه ماده کلوز کوم تھیوری مہندسی فولڈر پیدا کوم دی کمپیوٹر پر سکرین باندھے دادا تھیوری مہندسی دلتا ڈبلیو ڈبلیو فولڈر دا دلتا
دا دلتا کچرتا لوکیشن در نورک سوی وی نو رازی با دلتا هلپ تا ویلکم سکرین تا گوره دلتا در تا پورا ادرس لیکل دا یوزر سوراب خان دی سٹاف تیوری من دی سی ڈبلیو ڈبلیو پلڈر دا دا کلوس کهو ما رازم دلتا ڈبلیو ڈبلیو پلڈر که ما سرا دا پلڈر دا همیشه دی چش پا نام باندی پا دغا نام باندی دا پلڈر جوڑی گی دی پلڈر که بیا نور پلڈرو ندی سی انیمیشن برخ شامل دا ایمیج برخ شامل دا پروتی متریک شامل دا رندر برخ شامل دا ساوند برخ شامل دا کله چې تاسو یو پروجیکټ مکمل کړه نو چیرته بل کمپیوټر ته انتقالوئ فلش ته انتقالوئ نو دغه مکمل پروجیکټ به تاسو سند کوئ نو راځه ما 3D Max ما سره ډیرو فندې دا تو به کلوز کړم دا بل بم کلوز کړم دون سیف دا به هم کلوز کړم کله چې ویلکم سکرین تاسو کلوز کوئ نو تاسو سره به دغه سې صفحه ښکاره سي د 3D Max چې دا څلور صفحې لري 3D Max څلور صفحې لري یو چې دا ټاپ ده بل چې دا فرنټ ده بل چې دا لیفټ ده بل پرسپکټیو ده کله چې تاسو یو ابجیکټ رسموئ ډرا کوئ تاسو سره به په درې ویوګانو کې ښکاري پرسپکټیو ده د کې تاسو سره ټول بودونه ښکاري او دلته تنا فرنټ ویو ده هغه فرنټ ویو به تاسو سره ښکاري او جسم فرنټ ویو به تاسو سره ښکاري دا به ټاپ نه موږ سره ښکاري دغه ټاپ ویو نه او دا چې لیفټ ویو ده چپ طرف دا ویو به تاسو سره ښکاري دا ډیلیټ کوم ما اول به د دغه 3D Max د صفې معرفت وکړو دا چې 3D Max څلور صفې دي تاسو کولی شئ دې کې چینجز راولئ یا چینجز مطلب دا ده تاسو غواړئ دا دوه صفې کې یو صفې کې څلور صفې درې صفې تاسو یې کولی شئ څنګه به دا چینجز پکې راولئ رابسئ دا مینوبار ته مینوبار کې به ویو سره سئ دې کې به تاسو راسئ ویفاټ کنفیګریشن ته د کې به لے اوټ تل راسئ لے اوټ کې دغه ډول صفې منګه لرو سوال صفې دي چې دې کې یو صفه غواړئ تنا ټاپ یو غواړئ دوه صفې غواړئ ټاپ فرنټ غواړئ درې صفې غواړئ په دې شکل غواړئ درې صفې غواړئ په دې شکل غواړئ دا اپلای کوئ اوکے کوئ ګورئ درې صفې موږ سره جوړ شوې کبیر ته غواړئ سی اماغا سالور سا پیده سی را بسی ام دا ویوز تا وی فورد کنفیگریشن تا برا سی دلتا با سالور سا پیور تا انتخاب کئی کوئی نا دلتا ما تا مشکل تا مامی گی نو را بسی دلتا پرانت تا برا سی ریڈ کلک با کئی ریڈ کلک کنفیگریشن تا برا سی لیور تا برا سی اماغا سالور سا پیبا ته انتخاب کړي په ډیفالت شکل سره دا سلو صفه په 3D Max کې موجود وي او زیات کاریږي په همدې شکل باندې تاسو د فری دی او که غواړئ چې تاسو دغه سلو صفو کې سلو صفې دي خو سلو صفې کې چینجز راولي په خپله خوښه باندې نو را به سي دلته به ودرېږي او د ماوس چپ بټن به کلکه ونیسئ دې طرف ته به دا راکش کېده سي دا سپی غټه شوی دا سپی کوچنی شوی بیرته به کې چینجز راولی ته وایې نه دا سپی دې کوچنی شي دا دواړه دې ما ته غټه شي نو تاسو دا به داسې کله چې دا لامه راغله دا تیره کا لامه نو دا به داسې کشون کش کوئ د ماوس چپه بټن به ونیسئ نو تاسو سره دا سپی غټېږي او کوی سئ تاسو دغه د څلورو ویوګانو تکاتو ته راسئ د شکل باندې تاسو اسه پیغه ټک راټول اسه
کغوار سے نا ماته دی ماغا سره کم سے تړي مس پی وی سټانډرډ شکل باندې اما حالت دی به تر اسی نزل تر ازي د ماوس سره بٹن کلک کوي ریسیټ لے اوټ وای سره کم سے اول من سره وی هغه ساتي په ماغ شکل سره جوړیږي پات کی دا هم سو دا زو د 3D ماکس دا اپشن سی دی د چی شې دی د معرفت بو کو دا سی دی کویک اکسس ټول بار سی کویک اکسس ټول بار دنه مطلب دا دا څنګه سره کومه اپشن سی 3D ماکس کې پروجیکټ کې ډیره فکاریږي هغه دلته موجود دی لکه سیو دا نیو دا سیو دا اوپن دا سیو دا انډو دا ریډو دا ابل چې دا پروجیکټ فولډر دا موږ سره زیات پکاريږي چې تا کاری لري نو ما ته دل تر اوسې ځان دې سنت په خاطر باندې او کول سي تاسو دا افهم کئ نو دا بس یې دل تا ورک سپیس ډیفالټ تا ورته وایي سي دا ټورس ز نه غواړم نو دا به تاسو سره کلوز سي کوي بیرته تفکاریږي بیرته تا اف کوي ان کوي دلته دا ټورس علامه راغله تاسو کولای سي سي نور شان د منوګانه کې سي کم شامل دي ټول ورس کې شامل دي تاسو غوا کولای سي دا هم دل تر وړي څنګه به راوړي راځي به کسٹمایز تا کسٹمایز کې به راځي کسٹمایز یوزر انټرفیس تا دا به کلیک کوي دلته به راځي ټول ورس تا دا اکشن به خکې دا غمنو غانه کې سشن شامل دي دلته موجود دي دا زغور مسه داروټیټ دی د باخه تراسي نو دلته براسه د غروټیټ با سلیکټ کی او د ماوس چپا بٹن با کلکونه سي دلته به انتقال کړته به خو سي روټیټ دلته راغې او دلته هم سره راغې روټیټ دا با کلوز کئی دلتا ان سارا روٹیٹ را گئی پیرتا با اسے نازی نا غوڑا ما دلتا با روٹیٹ ان سلک کئی کوئی غوڑا ما بیرتا با سلک کئی متاسو پا دی شکل سارا یو سا اضافہ کولای او کم اولای سای دا چھے دی منگ سارا دا منو بار دی منو گانی دی ہر منو کے نور ڈراب ڈاون منو گانی شاملی دی دی کے نور سب منو گانی شاملی دی سے مختلف شیان دے کے شامل دے سے پراتلوں کے درسوں کے بھائی وہ وایو سنگا کول سو یو مینو بار منگا آپ کو تاثر سے کلا مینو بار آپ کوئی رابع سے دے زیتا لکا سنگا سم کوئک اکسس ٹول بار آپ کول ملتا برا سلتا ہیڈ مینو بار کلتا لکل سویتا بکلک په 3D ماکس کې به تاسو سره هغه مینوګانې آپ سي او که غواړئ بیرته یې آن کړئ نو را بسئ همدې ځای ته شو مینو بار بیرته به تاسو سره شو سي او بل چې دی موږ سره مین ټول بارس دی مین ټول بارس نه مطلب دا ده چې دا موږ سره ډېر استعمالیږي دغه کم اپشن ستاسو نه دا ټول په مینوګانو کې شامل دي دلته شارټ کټ په شکل باندې راغلي دي ځکه صدا موږ سره ډیره کار لري په 3D ماسک کې خاصتا په ارکیټیکچر بخش کې ماډلنګ بخش کې موږ سره دا ډیره کار لري نو دلته لپاره دا موږ سره د شارټ کټ په شکل باندې دلته موجود دي موږ کولای شو چې دا هم آپ کو اهمه شو کو هېډ کو شو شو کو څنګه به دا هېډ کوي څنګه به دا شو کوي دا به وایو دا به څه کله ستا سو غواړي دا هېډ کوي نو دلته برا سي د ماوس رائټ بٹن مکل کوي دلته مین ټول بارس دا به تاسو ان سلیکټ کله سم ان سلیکټ کله دلته به تاسو سره دا شي سي ورکس او کواله برته دا شو کې نو را بس دلته دلته هم کواله سي شو منو بار خطر شو سوې ده
دلته برازي ادو خطا کنه سيدي ماين تول بارز بتا بتا سرا شو سي دا برخه سده دا ویری تول بار دی ویری مواد دی دا سکل تاسو پا 3D Max کے ویری هم انسٹال کئی نو بیا تاسو سرا دغه مواد راځي که چیرته ویری نه انسٹال کړي دا مواد تاسو سرا نه راځي یو بل اپشن دا سه نیو سین ایکسپلور په نامه ایکسپلورر په نامه باندې دا دا چې کله تاسو کوم 3D Max انسٹال کړي دا هم دلته موجود دي په دغه ځای کې دا موږ سره څه کار کوي کله چې یو آبجیکټ ډرا کوي تاسو سو آبجیکټونه ډرا کوم سلندر یو دانه راخلم دلته د دې نمونه راځي تاسو په اسانۍ کولی شئ دا سلیکټ کړئ دې ځای نه خو دا د دې لپاره چې 3D Max په ما سره غټه سي دا اپ کوم بیرته تاسو ټولس نه نیو سین دې نه تاسو راوستلی شئ دا هم اوسو بل شی ده موږ سره دا بش دا کمانډ پانل ده موږ سره د آرکیټیکچر په بخش کې نوی فیصده کمانډ پانل کاری لري یعنی نوی فیصده په پروجیکټ کې موږ سره دا بخش کاریږي دې نه موږ زیاته استفاده کوو دا بیا وروسته هر یو په نوبتي شکل سره وایو بل چې دا موږ سره دا بخش ده دا ویو بار دی دا هم موږ سره په پروجیکټ کې ډیره کاری لري او بل دا بخش دا د انیمیشن بخش ده دې کې انیمیشن کېږي پر ځل مثال زه یو بس ډرا کوم دلته ان بټن وهمه ان بټن دا د اټو کی د فعالولو لپاره شارټ کټ ده زه دا موف کوم دلته تاسو ګوري انیمیشن کې صدا د پاره تلم کې کې وایو ان بټن د دې شارټ کټ د ان پرېس کما دبا ما سره اپ سي دبا ډیلیټ ک د 3D Max د صفې ځینې بخشونه پکې پاتې سو لکه دادا دا موږ سره ټایټل بار ده ټایټل بار نه مطلب دادا کله چې تاسو یو پروجیکټ وکوي په یو نوم باندې سیو کوي دلته به هغه ټایټل د دې راسي په نامه باندې چې تاسو سیو کړئ هغه ټایټل به دلته تاسو سره راسي چون ما پروجیکټ نه را کړی نو دلته ما سره هماغه اټوډس 3D Max په نامه باندې دغه ټایټل راغلی ده او دا برخه څه ده دا د هیلپ برخه ده مطلب دا ده کله چې تاسو په 3D Max کې کوم ځای کې ستونزه پیدا کوئ د ستونزې د حل لپاره تاسو دلته هماغه ستونزه لیکئ انټرنټ سره ځان وصلوئ او انټر کوئ تاسو به انټرنټ ګوګل ته بوزي او هغه ستونزه به هم حل کړي دا چې ده هیلپ ده د هیلپ بخش ده دا ټول راځو نو اوس دغه یو بار شروع کوو چون دا موږ سره په ابتدا کې ډیر په کاریږي نو موږ شروع هم له همدې ځای نه کوو دا چې دا ماکزیمایز ریپورټ ټاګل دا موږ سره څه کار کوي زه غواړم دغه سپې ته داخل سم مکمله دې دا سپه ما ته راسي نو تاسو دا بټن کلک کوئ مکمله دغه پرسپکټیو ویو راغله چون دلته موږ زیات کار کوو زه بکس ډرا کوم زه وایم څه دا ما ته نږدې نه ښکاره سي دا بټن کلک کوم زوم آوټ هغه کیږي دغه صفحه منیمایز کیږي او که دا بیا کلک کوم ما سره به دا مکمله شو سي ادي
شارټکټ شه دا الټ ډبلیو الټ ډبلیو په کیبورډ کې سه الټ او ډبلیو بٹن تاسو کلک کړئ ته بار بار مینو باندې ستاسو بار سپا باندې ستاسو دا د ماوس دا کرسر ولاړ وي هغه به تاسو سره ا ټریډ ماسک کې غټي الټ ډبلیو دلته راځم الټ ډبلیو الټ ډبلیو دا هم سو بل من سره دلته لاندې اربیت دا اربیت سب ابجیکټ په نامه باندې یو بل اپشن منګل ورو دا موږ سره سکار کوي کچې ته زه دا کلک کما ال دبليو وهما دا موږ کولای شو چې کو روټیټ کو هر طرف ته سو غړو موږ روټیټ کولای شو په دې سره دې شارټکټ چې شه دا الټ او د ماوس دا غویل دا یا عربه دا په کیبورډ کې به الټ وای الټ بٹن باندې سي او په د ماوس دا غویل بٹن بکلا کني سي تاسو سره د اربیت کار کوي دا بل موږ سره چې دا پنویو دا موږ سره څه کار کوي پنویو موږ سره دا کار کوي سي د پروژه دا کټه پروژه ده ته او ته غواړې سه هغه بخش وینې نو ته کولای سه په دې سره هماغه بخش ته لاړ سه سره دا کار کوي دې شارټ کټ چې دا ته د ماوس د غویل بټنه ده دا سه کلک کوونې سه من سره همدغه د پنویو کار کوي بل څه ده پلټ اپ ویو ده پلټ اپ ویو موږ سره څه کار لري زه غواړم چې دې ته کیمرا ورکم ستاسو په لاخه پوسی ویره یو کیمرا په دې باندې لیکوم ال دبليو ال دبليو سه بٹن پرس کوم ال دبليو پرس کوم دا پلټ اپ ویو موږ سره د کمرې محدودیت خي هغه حدود خي چې موږ کمره کې کم بچ نه دل تر د دې ابجیکټ راځي د دې پروجیکټ راځي کله چې موږ رندر اخلو په دې رندر ارکل رندر نه مخ کې موږ د پروجیکټ باندې سن لایټ اپلای کوو او کمره اپلای کوو چې موږ ترسو رندر واخلو نو موږ فیلډ اپ ویو په دې سره پروجیکټ موږ لری کولای او نږدې کولای شو چون موږ سره اول کې په کمره کې د مکمل ابجیکټ نه ښکاري دا لری کوو دلته رندر رندر نه ځکه نه راځي چې ما دی ویری لیټ نه دا اپلای کړی دی باندې او بل رندر سیټنګ مې نه دا کړی بیرته برا سے ال ڈبلیو بو ہے کنٹرول ای بو ہے اب دبا ڈیلیٹ ال ڈبلیو دا زوم ایکسٹینڈ از سلیکٹڈ دا من سره سکار کی اب سما جیومیٹری تا یو باکس بل رقم یو بس پیر رقم بلبا ٹیوب رقم جسپیر تا یو پروجیکټ وکولا مکمل دکړه ته غواړې چې دغه ابجیکټ ما سره په ټولو ویوګانو کې نږدې شي دلته دا لري کومه پکا تواڑا ما سے دخا اب جگی دی ما سرا پر ٹولو ویو گانو کے زوم این سی نجدی دی سی اتر ازے دا زوم ایکسٹن آز سیلیکٹڈ دی باندے کلک کے پر ٹولو ویو گانو کے تا تا دا اب جگتا سرا نجدی سو دا بیرتا لرے کاؤما
دی سره څنګه کې یو بل آپشن د زوم ایکسټینډ سلیکټډ دا هم هماغه نږدې کول کوي خو دا په تنا په یو مینو کې په دا نورو کې نه کوي ورې که چېرته زه دا ووهم همدغه پرسپکټیو کې موږ سره نږدې کوي یا دې قسم انتخاب کړی او دا ووهم په همدې ویو کې ما سره دا نږدې کوي په ټولو کې نه کوي دا او دا په ټولو ویوګانو کې کوي بل دې سره څنګ کې یو بل آپشن ده د زوم آل په نامه باندې دا موږ سره څه کار کوي دا ټول زوم آؤټ کوم دا زوم آل وهم زوم آل دلته تاسو سره راغی تاسو کولی شئ په ټولو ویوګانو کې دا چیک کوي زوم آؤټ او زوم ان کوي دورې کله چې تاسو زوم آل دا آپشن وهئ زوم آل په ټولو ویوګانو کې تاسو سره دا زوم ان کیږي زوم آؤټ کیږي او که چېرته تاسو زوم وهئ دا په هماغه یو ویو کې کوم کې چې تاسو ولاړستئ کوم ځای کې کوم ویو کې چې تاسو کار کوئ نو هماغه ویو کې به تاسو سره زوم ان کیږي او زوم آؤټ کیږي به په نورو ویوګانو کې نه کیږي او دا په ټولو ویوګانو کې زوم آؤټ کوي زوم ان کوي دې نه دا خواته دا د انیمیشن برخه ده دا اوس نه وایو د انیمیشن برخه کې بیا وایو دلته یو دوه دانې نور آپشنونه دي سلیکټ لاک ده او بل څه ده ایزولیټ سلیکشن ټاګل ده دا هم وایو دا موږ سره څه کار کوي ګورئ دلته یو آبجیکټ زه سلیکټ کوم او دا لاک کوم که چېرته زه وغواړم هسې نور په ټولو ویوګانو کې دا نور آبجیکټ هم څنګه کوم سلیکټ کوم ما سره نه سلیکټ کیږي ځکه ما دا لاک کړی ده دا آبجیکټ مې سلیکټ کړی او دلته مې لاک بټن وهلی ده نو ما سره دا لاک شو په همدې کې زه کولی شم کار وکړم په دا نورو آبجیکټو کې کار نه کیږي که چېرته زه دا ان لاک کړم بیا کولی شم پتا نور آبجیکټ کې هم کار وکړم دې سره په څنګ کې یا د ګروپ شکل باندې یو بل آپشن ده ایزولیټ سلیکشن ټاګل دا موږ سره څه کار کوي دا موږ سره ډیر مهم کار ترسره کوي که چېرته تاسو پراجیکټ وکوئ مکمله پراجیکټ کې ډېر بیروباري پکې او تاسو غواړئ چې تنها یو دروازه کې کار وکوئ نو تاسو هماغه دروازه سلیکټ کوئ دلته راځئ دا بټن کلیک کوئ نو انور به تاسو سره هایټ سي تنها به همدغه شو سي دلته خپل کار ترسره کوئ بیرته دا بټن وهئ مکمله پراجیکټ به تاسو سره راسي نن ورځ لپاره همدومره به درس بس ده بله ورځ به موږ ټول ورس وایو نن ورځ لپاره همدومره بس ده په الله مو سپارم ښه وخت ولرئ.